برسره پر دې چې د جاکارتا په تنګرنګ نومي دغه زندان کې بندیان د خپلو حقوقو څخه د سپورت او ډوډۍ خوړلو لپاره بهر وځي. زیاتره دغه بندیان د شخړو د حل کولو په یو پروګرام کې هم ګډون کوي. دا پروګرام د یو نړیوال تحقیقاتي سازمان لخوا پر مخ بول کیږي چې د مجرمینو د جرمی روحي اصلي علتونه څیړي. د دې سازمان یو تن غړی اګوست نهروی وایي چې دوی په بندیانو کې د همکارۍ د روحیې د تقویه کولو لپاره له یو لړ لوبو څخه کار اخلي. موږ هغوی ته دا ورښیو چې څنګه له مخربو کړو څخه سالم سلوک ته مخه کړي. دا پروګرام وروسته له هغه ضروري وګڼل شو کله چې د اندونیزیا امنیتي ځواکونو دا کشف کړل چې تروریستي شبکې په زندانونو کې پر جلب او جذب کار کوي او پلانونه جوړوي. زیاتره بندیان هغه کسان دي چې په بېوزلو کورنیو پورې تړاو لري. امنیتي څیړونکي سیدنی جونز وایي چې دا ډله خلک د تروریستي شبکو لخوا د جذب لپاره تر بل هر چا ډیر مساعد دي. موږ داسې ځوان بندیان هم لرو چې د دې مفکورې له مخې چې وایي هغوی باید په نړۍ کې د مسلمانانو دفاع دپاره یو څه وکړي افراطي شوي دي. د زندان د جومات ملا اسلامي لارښوونه کوي او پر دې تاکید کوي چې اسلام د سولې دین دی. په دې زندان کې د بندیانو لپاره د بیلابیلو کارونو لکه د جامو د ګنډلو، د خوراکي موادو خدمات او د نورو کارونو زمینه هم برابره ده. د دې زندان د انکشافي څانګې مسؤول وایي چې دا کاري پروګرامونه د هغو بندیانو سره مرسته کوي چې غواړي په خپل شخصیت کې بدلون راولي، خو افراطي ډلو په دې پروګرامونو کې ګډون کول رد کړي. د هغو خلکو مفکوره بدلول اسان کار نه دی چې د ترهګرۍ سره تړلي دي. جونز وایي چې دا ډول خلک باید د نورو بندیانو څخه جلا وساتل شي او باید د بهار له نړۍ سره اړیکې ونه لري. اسانه لار دا ده چې دا باید یقیني کړو چې دوی ګرځنده تلیفونونو ته لاسرسی ونه لري. ګرځنده تلیفون د اړیکو او د پلانونو د جوړولو لپاره مهم عنصر ګڼل کیږي. جونز زیاتوي چې د بندیانو د شخصیت بدلولو پروګرامونه ډیر ضروری دي، خو د افراطي شبکو د مشرانو د انفرادي ساتنې څخه پرته دا امکان شته چې زندانونه د تروریستانو د تربیه کولو په یو مرکز بدل شي. سید عزیز رحمان، د امریکا غږ، واشنگتن.